اوس په نړۍ کې هغه غوره ډله تاسې یاست چې د انسانانو د لارښودنې او اصلاح لپاره منځته راوړل شوې ده. تاسې د نیکۍ امر کوئ او پر الله ایمان لرئ. که دغو کتابیانو ایمان راوړی وای نو د همدوی لپاره ښه وه، که څه هم په هغو کې ځینې د ایمان خاوندان شته، خو د دوی زیاتره کسان له فرمان څخه سرغړونکي دي. دوی تاسې ته هیڅ ورانه نشي دراړولی، ایله بیله دومره کولی شي چې تنګ مو کړي. که دوی له تاسې سره وجنګیږي نو په مقابله کې به شا در واړوي، بیا به داسې بېوسې وي چې له هیڅ لوري به مرسته ورته ونه رسیږي. دوی چې هر چیرته ومینځل شي نو ذلت به پرې مسلط وي. که چیرته د خدای په وړاندې یا د انسانانو ترڅنګ پناه واخلي دا بیله خبره ده. دوی د الله په قهر اخته شوي دي، په دوی اړتیا او مغلوبیت مسلط کړی شوی دی، او دا هر څه له دې امله شوي دي چې دوی د خدای له آیاتونو څخه منکرېدل او دوی پیغمبران په ناحقه ووژل. دا د دوی د سرغړونې او تیریو عاقبت دی. خو ټول اهل کتاب یو شان نه دي. په هغو کې ځینې داسې هم دي چې پر سمه لاره روان دي، د شپې له مخې د الله آیاتونه لولي او د هغه په وړاندې په سجده پریوځي. پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، له بدیو نه منع کوي او د ښېګڼې په چارو کې بوختېږي. دوی صالحان دي، او دوی چې هر څه نیکي وکړي د هغې بې قدري به ونه شي. الله پرهیزګاران ډېر ښه پیژني. پاتې شول هغه خلک چې هغو د کفر چلند غوره کړی دی، نو د الله په مقابله کې به نه د هغو شتمني څه په درد وخوري نه اولاد. هغوی دوزخ ته ورتلونکي دي او په همغه اور کې به د تل لپاره استوګنه لري. څه شی چې هغوی په خپل دغه دنیوي ژوندانه کې مصرفوي د هغه لګښت مثال د هغه باد په څیر دی چې په هغه کې بړبړکۍ وي او هغه د هغو خلکو په فصلونو والوزي چې هغو خپله پر خپل ځان ظلم کړی دی او هغه تباه او برباد کړي. الله پر هغو ظلم نه دی کړی، په حقیقت کې هغوی خپله پر خپل ځان ظلم کوي. ای مؤمنانو، د خپلې ټولنې له وګړو نه پرته نورو سره خپل رازونه مه وایئ. هغوی ستاسې د ورکاوي له هیڅ یو فرصت څخه ګټه اخیستل له لاسه نه ورکوي. تاسې ته چې په هر څه زیان اوړي د هغو خوښیږي، د هغو د زړه دښمني د هغو له خولې نه راوځي، او څه چې هغوی په خپلو سینو کې پټ ساتلي دي هغه له دې نه زیات دي. مونږ تاسې ته په ډاګه څرګنده لارښودنې کړي دي. که تاسې پوهه لرئ نو له هغو سره به په ارتباط ساتنه کې له پاملرنې څخه کار واخلئ. تاسې له هغو سره مینه کوئ، هغوی له تاسې سره مینه نه لري، سره له دې چې تاسې ټول آسماني کتابونه منئ. کله چې هغوی له تاسې سره یو ځای کیږي نو وایي چې مونږ هم ستاسې پیغمبر او ستاسې کتاب منلی دي، خو چې کله درڅخه بیلیږي نو بیا ستاسې پر خلاف له ډېر قهر او غضب نه خپلې ګوتې چیچي. هغو ته ووایه چې د خپلې غصې په تاو کې ومرئ. الله ان د زړونو په پټو رازونو پوهیږي. که تاسې ته څه ښېګڼه رسیږي نو هغوی خفه کیږي، او که پر تاسې څه مصیبت راځي نو دوی خوشحالیږي. خو د هغوی هیڅ دسیسه ستاسې په خلاف اغېزمنه کېدی نشي، په دې شرط چې تاسې له صبر څخه کار واخلئ او له الله څخه د ویرېدو سره عمل وکړئ. دوی چې هر څه کوي د الله د علم په چاپېریال کې دي. ای پیغمبره، د مسلمانانو په وړاندې هغه خاطره یاد کړه چې کله د سهار په توره خړه له خپله کوره وتلی وي او د احد په میدان کې د مسلمانانو د جګړې لپاره په موضعګانو نیولو معذف کول. الله ټول خبرې اوري او هغه په هر څه ښه خبر دی. یاد کړه هغه وخت چې له تاسې نه دوه ډلې دې ته تیارې شوې وي چې بېزړهتوب وښیي، په داسې حال کې چې الله د هغو د ملاتړ لپاره موجود او مؤمنان باید یوازې پر الله باندې ډاډ ولري. له دې نه مخکې د بدر په جګړه کې الله له تاسې سره مرسته کړې وه، په داسې حال کې چې په هغه وخت کې تاسې ډېر زیات کمزوري وئ. نو اوس پر تاسې دا لازمه ده چې د الله له ناشکرۍ ځان وژغورئ، ایله ده چې اوس تاسې شکر وباسئ.